چې زړه نه خوشمن دی وا خاموشه خاموشي دو خدای د فضل وکو وطن مخړ دی د سړنګ ډنګ وېدو خدای د فضل وکو ای ډیر وخت مو په خوره دا و بور غلی دو نه په کور نه په ماکا داس بلور غلی دای اوس په میشن د دشمن د هاری یو کاس خوروي ویژنې مو ورسته خو اول مو دای په ناس خوروي نه مو عزت نه مو په مول نه په تاون تړلای نه په وړه نه په زړو نه مو په ځوان تړلای بس ته پلوا چتریال وکتلول شری دی بل د پښتین د روایت ختمول شری دی زنه کورینا په زور زنه په چال شریکړل کا سام دای ډېری په هنر او په کمال شریکړل وچ خورا دے تو دو گیس تے تو دای دا وطن دے تو دای دا مدنیات نا ڈک ٹھول وزیرستان دے تو دای خود خدای دے پورا غلامون عادتینا ما کا کشلای پشتینے پنجابیوں نے عادتینا ما کا زو طالب دے مدرسے او دے سنگر خبر او زو مولو دے زیڑا کے او دے منبر خبر او ز دے پلو ہار پشتین دے لارو بر خبر او پ شمالی پ جنوبی دے نور غمالای نشو در لنڈا وے چ بیخی دے نور غمالای نشو اوڑ کے زنین لیلا پاک لل پیورا ویر گاٹ ول پتور دشمن پس شاول پ خیسورا ویر گاٹ ول سوک پ مکین سوک پ لدا سوک پ شورا ویر گاٹ ول اے پیوندا دے میسا خان تاریخ بیا جواندای کو دے پلور نکا آغا زندان تاریخ بیا جواندای کو ا دے جنات دے کٹکی جاغینا ماڑنگا وے خدایا دے کڑے دے بلکی جاغینا ماڑنگا وچ ہارا خبر ہے پہ چلی وہ شولانگا وینا آ دے زنڈن وزیرستان نقشہ او سڑانگا وینا بلو سے پشیش وی آ تکات مو پتکات نہ دشمیر دے دے لوسا آ عزت مو پہ عزت نہ دشمیر یہ غسر کی تا پسوی دا دای باس آغا پہ جانی دای نہ دے مورو نہ دے پلور خالی پیسہ پہ جانی پڑی یہ پری دی دے غسکی غند اشکر شوی دی دے دخ ساڑی نور دے میجی غند وزر شوی دی خو خیر دے کبرجن زوراور وزر مت کڑی وزیرستان دے شکراور خلق شکر مت کڑی وزیرستان بیا پا غوٹو دے اتمنزای وطن دای خاص دے ور دے مسید گل دے امازای وطن دای دا شمالی ما دا خیل پا خدر خیل بود دای بل پا سیدگی پا ممید خیل پا برا خیل بود دای درانے کسی دے کبل خیل دے منظر خیل مزا کو تیرا بیا خاص دے باکی خیل دے تیرے خیل مزا کو او خدای دے دست نو کنے سرگ و ازوی را و اسپلگا خو خاص دے میر زرگای دے اسپلگا نوی را و اوس ته وزیر او د مسجد ولو لشکر جوړی جی دا غ لشکر بیا د کیس پښتو نه سار جوړی جی او په دا لشکر کې چې ورمن نوی منای نشتا چې غا چې خاص بیا د دوړ نوی منای نشتا لکه میرا لای میروم شاه چې په دوړ شولای دی د مسجد ګل الار شور بیا په ورمر شولای دی دا ودلې د شو بی خل اور کی بلې بلې ماشاءالله دا بخیل د مر خل اور کی بلې بلې ماشاءالله دا سه خنا چې غام شو دی خالی پاید مړ دی یو دوای نه دی د پلو ټول مسجد مړ دی د مسجد ګل په خور پټه خزونه پرتی دی پوس پلا ټکا وزنګاړه استونه پرتی دی کوچ د مسجد ګل سره پسان کې د شکینا جار شپ دا ابو د خونیا خل و د سپیرکینا جار شو سره سام د خجل خل د شو د یقینا جار شو دا د پلوه ش پیوړی برتا ور ساړی دی دا د تاریخ نه غیرتی و شکا گر ساړی دی د غیرتی د عزتمن کور په کور بلاشی د وڼه خورا د غزیون اور کې مور بلاشی په هر ګړنګ او په هر غړل کزمارای پندیږي په دا غ خورا بندا نه کومه مزای پندیږي وچ ز ټول مروات او ګنڈا پیر او ټول کونډی خبره و ټاک تا وردری مزه د بیٹ په بل مسی خبره چیرو چک ټول کور په کور نه ک بیا نه وش ولا دا غ وطن چ په د یور نه ک بیا نه وش ولا چې ز ټول مروات او ګنڈا پیر او ټول کونډی خبره و ټاک تا وردری مزه د بیٹ په بل مسی خبره و چیرو چک ټول کور په کور نه ک بیا نه وش ولا دا غ وطن چ په د یور نه ک بیا نه وش ولا ډیر مننه